ژوند او زده کړه. دا بادی غږ دی. آبادی غږ خبرونه درنو اوریدونکو سلامونه. هغه ځوانان چې په خپل سیمه کې تعلیمي او اجتماعي بوختیاوې نه لري، خلک او د هغې منطقې نور ځوانان په کوم ستونزو اخته دي. ځوانان ویني چې هلته خلک محتاط دي، سګریټس یا چرس دي، نور ځوانان هم تشویقېږي د بد لارې لپاره. ولې ځوانان نه غواړي او یا نشي کولی چې په خپل سیمه کې اجتماعي یا تعلیمي بوختیا ولري؟ ځوانان څنګه کولی شي چې یو او بل ته د لاس په ورکولو په خپلو سیمو کې تعلیمي او ټولنیز فعالیت ولري او ګټه یې څه ده؟ دا او دې ته ورته نورې پوښتنې د آبادی غږ برونه خپرونه کې ځوابیږي چې زه سمیره حلیم زه یې درته وړاندې کوم. ځوانان په ټولنه کې هغه فعال قشر دی چې جسمي او ذهني وړتیاوې په ټولنه کې هر ډول فعالیت ته چمتو ده، هغه که مثبت وي او که منفي. خو ډیری ځوانان په ټولنه کې د ناوړو عملونو پر ځای د بشر دوستي حس او یو له بل سره صمیمیت، پر ځان باور، مثبت فکر، ملي او ټولنیزو ارزښتونو ته ترجیح ورکوي او پوهیږي چې انسانان د ښېګڼو لپاره پیدا شوي دي. مګر داسې ځوانان هم په شاوخوا کې ژوند کوي چې ټولنیز او تعلیمي فعالیت نه کوي او دغه کاري په سیمه او محل کې خلکو او ځوانانو ته د ځینو ستونزو د ایجاد سبب ګرځي. نوم سیدابت حسام د ننګرهار ولایت. یو هلکو هغه د مونږ خپل انډیوالانه کوو سنې مونږ نه نظر لږزره ډیرو همدا کار وظیفه یې کوله. یو څه وخت چې بیکاره شو، د بیکارۍ د لاسه کور یې ورته پاتې و، نامزاد هم و، هغه ورته هر څه پاتې و، یعنی غټ فامیل ورته پاتې و. غلا یې هم کړې وه، پوډر هم څکل، او دا ټول د بېوزلۍ له وجې ده. ځکه نور ځوانان هم شته لکه باید هغه دې کارونو نه منع کړی، خو هغه ورسره هېڅ دغه عکس العمل ونه ښودلو او هغه مجبوره شو چې هغې کارونو ته لاس واچوي، لکه چرسو، پوډر او غلا او داشه. زما نوم شاهدالله دی، د خیرخانی اوسیدونکی. زمونږ په منطقه کې دوه طبقې خلک ژوند کوي، یو کومه چې پیسې لري او بل هغه غریبه طبقه ده چې هلته ژوند کوي. کومه غریبه طبقه چې ده هغوی نه شي کولی چې مثلا مکتب ته لاړ شي یا مکتب دپاره بوټان واخلي، کالي واخلي او کرتاسي مصرف کړی، کې هغوی دونه توان نه لري. څوک چې وسه لري هغوی د غریبو طبقې سره مرسته نه کوي او هغوی یوازې پرېږي که د هغوی لاسنیوی کوي، هغوی هم شي کولی درس ووایي، تعلیم وکړي او خپل آینده جوړه کړي. له بلې خوا همدغه بېسوادي ده، نظافت بالکل نه مراعاتېږي. دا کومه کثافات چې دي د شپې او د ورځې چې وینې دوی کثافات د دروازې شاته ویښي، اکثره وخت دوی سره لاس په ګریوان هم شوي وو او حتی د شفاخانې پورې هم رسېدلي وو چې مثلا یا نظافت نه مراعات کوي، هغه هم مجرو شوی دی. یو ګل باندې پسرلی کې کومه سمتل چې موږ پښتو کې لرو، دا که ټول ځوانان لاس یو کړو خپله نظافت مراعات کوی شو، خو په یو نفر باندې نه کېږي چې د مثلا ټول نظافت مراعات کړی شو. نوم نوید، زه د ننګرهار د سخرود ولسوالۍ. مونږ اول لا چې ډېر مشکلو سره مخ یاستو، دې لپاره چې ځوانان هم ډېر محتادین سو، ډېر تباه سو، ډېر لمدا اوس غلاوې ته لاس اچوي. دلته د شهر نشنۍ په فرهنګ نه پوهېږي، کثافات مونږ کیسه کې ډېر ده. ځوانان ویني چې هلته خلک محتاط دي، یا سګریټس یا چرس دي، نور ځوانان هم تشویقېږي د بد لارې لپاره. زموږ ځوانان ډېر خلک ځوروي، نجونې ځوروي، چټیز بېځایه کارونه کوي، سګریټ چرس خو لا پرېده، ډېر لرې خبره ده. د خلکو په خبره په هغو سیمو کې چې ځوانان اجتماعي او تعلیمي فعالیتونه نه لري، یو شمیر ځوانان د بې سواده پاتېدو ترڅنګ په ځینو مشکلاتو لکه غلا او نشه یي توکو روږدي شوي وو او دغو شایانو یې د کورنۍ خوشحالۍ تړلې وې. اوس غواړو پوه شو چې که دغه ډول ستونزې په ټولنه کې د اجتماعي او تعلیمي فعالیت د نه لرلو له وجې پیدا کیږي، نو ولې ځوانان نه غواړي او یا نشي کولی چې ځان ته هم دا ډول سالمې بوختیاوې ایجاد کړي؟ مثلا د هغه منفی تاثیرات په مونږ باندې هم کېدل، ځکه ما د هغې د خاطر ځانونه لرې وساتلو. زه د دې ځوانانو سره د همدې له امله کومک یا مرسته ورسره نه شم کولی. زیاتره د بیکاری، د بیچارګۍ، د بې پیسګۍ علت ده چې د کور مسؤلیت ور په غاړه ده، نو نشي کولی د خپل تحصیل ته دوام ورکړي. یو د هغو نه زه خپله میما چې کله مې دولسم کلاس کړ، د کور د مسؤلیت لپاره او د بې پیسګۍ لپاره ومې نه شو کولی چې خپل تحصیل ته دوام ورکړم. نو همدغه علت ده چې زیاتره ځوانان یو بل سره کومک نشي کولی چې تحصیل وکړي یا درس ووي.
دې چې د ټولو وځه خراب ده، بیکاری ده او بیچارهګی ده. ترنو اوریدونکو تاسې آبادای غک خبرونه اورئ. که زموږ د خوانیزو خبرونو په اړه نظر یا وړاندیز لرئ، زموږ له همکارانو سره د ټلیفون په دې شمیره خبرې وکړئ: 0-240-1501. روانه خبرونه په ټولنه کې د ځوانانو د تعلیمي او ټولنیزو بوختیاو په حق لده. تر دې ځایه مو واوریدل چې یو شمیر ځوانان د فقر، بیکاری، بې سوادي او نورو ستونزو په خاطر په خپل کور کې ټولنیز او تعلیمي مصروفیتونه نه لري. له همدې وجې خپله دوی او د منطقې نور ځوانان پر رنګارنګ ستونزو لکه غلا، نشه یي توکو او نورو مشکلاتو اخته شوي وو. اوس به واورو چې ځوانان څنګه کولی شي چې په خپلو سیمو کې تعلیمي او اجتماعي بوختیاوې ولري او دا کار به دوی ته څه ګټې وکړي. منګه ځوانان خپل منځ کې اتفاق او اتحاد ده. دغه څو ورځې مخکې د منګه بلین بار خراب شوه او ور اغیسته و، نو همدغه ځوانان سره یو ځای شو. بیا منګه خپله د ځوانانو پیسې راټولې کړې، راغلو، برخیم راوسته، ټول خلک په تیاره کې ول. نو کله چې برق راغی، سپینګیری ټول مشران دته متوجه شول چې منګ ځوانان ماشاءالله خدي په اتفاق دی او په اتحاد دی کار کوي منطقې لپاره، خپل خلکو لپاره. کله چې برق راغی، ټول متوجه شول د منګ ځوانانو ته او زیاتره سپینګیری. میرویس خوګنی، زمونږ په منطقه کې داسې یو ګروپ د ځوانانو مونږ لرو چې کله ناکله په دغسې مسایلو باندې خبر شو چې په سیمه کې ځینې ځوانان بیکاره دي یا د اقتصادي مشکلات له وجې هغوی نشي کولی چې خپل زده کړې یا مثلا کورسونه یا مکاتب ده وي. بیا دغه ځوانان مونږ راټولیږو او انداز کوو، څوک پیدا کوو چې د هغه نه د دوی لپاره پیسې واخلو. نو بیا دا مونږ شخصي پوهنتونونو ته او یا مکاتبو ته او یا هم شخصي کورسونو ته دا خلک معرفي کوو تر څو دوی وکولی شي هغه خپل زده کړې په اغیزې کې پر مخ وسی. تقریبا په دې کې مونږ د یو شل 25 ځوانانو په تعداد باندې مونږ تر اوسه پورې دا کار کړی. کابل کې هم یو څو کسان متعدین وو ما پیژندل، هغه مې ډاکټر ته بوتلل، هغه مې د ته وهڅول چې زده کړي وکړي، هغه ته مې قدم کتابچه واخیسته، هغه ته مې د مکتب درسي مواد ورته برابر کړه تر څو د دغه انحرافات نه دو لاس والی. بیا بالاخره هغه خپل اقتصادي درد او حس چې ما درلودو په دغه اساس باندې دا خلک بیا ما کېنول، ما شفخانې ته بوتله، ما یو ښه د متعدینو ډاکټر پیدا کړ، هغه ته مې بوتله، هغه ورته دوا ورکړه او بالاخره هغه اوس انشاءالله چې ښه دي. نسبتا مور پلار اوس چې خبر شوی دی، هغه دعاګانې کوي چې که دا کار تاسو مخکې کړی وي او چې خپله زه وګورم یو خوښ سړیتوب راسره کوي، ښه سلام علیکم راسره کوي، ځکه دوما یو سمې لار ته برابر کړل. نوم سعید الله هاشمی. مونږ یو کمیټه درلودله چې په هغه کې مثال شاروال او ماوین دا ټول موجود و چې په هغه کې خپل راس کې زه ومه. په دې کې بیا مونږ د خپل محیط زیز لپاره، د خپل چاپیریال لپاره ډېر ښه کارونه ترسره کړل. دې کې خو مونږ سره ځوانان مختلف کمیټو کې و چې یو کمیټه مثال د آگاهي عامه وه، کمیټې سرسبزي وه، کمیټه د مثال په دې بخشو کې. بیا دې کې داوطلبانه مونږ سره وو او د خپل وطن دپاره خدمتګار وو. نو هغوی مونږ سره په دې کې په هر کمیټه کې سره تقریبا 8-9 پورې کسان موجود وو. په پاکاري بخش کې مثال تقریبا مونږ سره 12 نفره وو. د شاروالۍ په همکارۍ سره مونږ سره ډېر لوازم موجود و، مثال اشغالدانی او د بیل او کلنګ د شینه. دا غي نه پس بیا اساسه مونږ اشاري عمومي په بازار کې ونیو چې هغه نن بیا مونږ سره مثال خلګم هم کار شول، خلګو تم پیام مروره سو چې دغه محیط زیز د مونږ ده چې مونږ یې پاک نه کوو، به څوک پاکي. دغه نتیجه و چې ټول خلګو ولیدل، نو هر خوا ګندګي او ګندګي و چې کله یو دغه خار هر طرف ته پاکي په نظر راغله، ځوانانو تم دغه یو انګیزه ورکړه چې مونږه مثال خپل وطن په خپل باید پاک وساتو، مونږه صحتمن اوسو او زمونږه جامعه او زمونږه خلک صحتمن ووسیږي، ښه چاپیریال کې زندگی وکړو. ټول ځوانان سره جمع کوي یووالي ته، پرمختګ ته. چې مونږ خپل تیر کال یو کورس مو ویلې، نو 40% ځوانانو پرې کاو او 20% مونږ پرې کاو. ځوانان ډېر ښه کارونه کوي، زیاتې پروژې، زیات مکتبو کې مونږ درس تشویقولو. ځوانان د درس لپاره تشویقي اتفاق رول د ځوانانو ترمنځ یووالي ته کار کوي، داسې نور ډېر کارونه دي ترسره کوي. دا چې له بل سره کومک او همکاري د اسلام له نظره څه حکم لري، په دې اړه به د وزیر محمد سیدی خبرې هم واورو. مادي تکافل د چغه فقیره طبقه مشکلات په باندې راغلي دي، خوراک، څښاک، لباس لپاره څه نه لري. غني طبقه د فقیر طبقې سره دو مشکلات کې د خوراک کومک وکړه، د پوشاک کومک وکړه، دا مادي تکافل دی. الله پاک هم فرمایلی چې وتعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. یو د بل سره په نیکو کارو کې همکاري وکړئ او په بدو کارو کې یو د بل سره همکاري مکوئ.
او رسول الله علیه السلام هم فرمایلی دی چی ان الله فی عون العبد ما دام العبد فی عون اخته. الله پاک جل علی شان هو همکار د خپل بنده دی تر څو چې د بنده د خپل مسلمان ورور دی همکار وي. بل علمی تکافل دی، فقیره طبقه ده، تعلیم و تحصیل ته زړه کی پیسې ورسره نشته، نور مخکې نشو بولی، مصارف د تحصیلی ورکړ شي، قرطاسیه او کتابونه ورته واخیستل شي، زمینه د دې لپاره برابر شي دا عالي تحصیلات وکړه تر څو هم د فقیره طبقه هم د دې په کومک همکاری سره وکولی شي تحصیل وکړه. نو د دوی یوه فایده دا وي چې دغه فقیره طبقه د بیکارۍ نه خلاصوي، یوه نوع ارتباط همبستګي د ټولنې په افرادو کې راځي. ځوانان د وطن مټی دي چې د ټولنې په جوړښت او پرمختګ کې مهم رول لري. په تیره بیا هغه چې مرسته او خیر یې نورو ته هم رسیږي. خو داسې ځوانان هم شته چې په مختلفو دلیلونو نشي توانېدلی چې نورو ته د تعلیم او تحصیل په برخه کې مرسته ورسیږي، او هم د عدم فعالیت په ټولنه کې پر غلا، په مخدره توکو د روږدتیا، بیکارۍ او نورو ستونزو د اخته کېدو سبب ګرځېدلی دي. همدا ده چې د منطقې خلک هم د همدغسې ځوانانو د غلا او اعتیاد له شره په امان نه دي، مګر د ټولو سیمو ځوانان دغسې نه دي، ځکه په ځینو سیمو کې ځوانانو یو بل ته لاسونه سره ورکړي او له هغو ځوانانو سره یې مرسته او همکاري کړې چې د درس ویلو شوق او علاقه یې درلوده. دوی ته یې زمینه برابره کړې وه چې مکتب، کورس او پوهنتون ته لاړ شي. دغه ډول یې په ګډه هغه ستونزې هم هوارې کړې وې چې په سیمه کې یې درلودې. د دغه سیمو زاړه او ځوانان د خپلو دغسې ځوانانو له ټولنیزو او تعلیمي فعالیتونو راضي دي او د هغوی دغه نیک کارونه ستایي. درنو اوریدونکو، د خبرونه د افغانستان په تعلیمي موسسه کې زموږ همکار میرا قایتبار لیکلې او جوړه کړې وه. که غواړئ چې زموږ نورې ټولې تعلیمي خبرونې ولولئ یا یې واورئ، په انټرنیټ کې هم شته، پته یې ده tajala.af.